ما پښتون کې دا شی ولاړی. بسم الله الرحمن الرحیم. نمون لازم ګورل ته فایند ته په فایند کې مور درازو څنګه چې مخکې ویل مور دغه لاندې بکسونه چې دي دا ټول د فایند سره یو ځای استعمالېږي. ورته ستیراس کې صرف دونی ویلیو چې څنګه یو لغات پیدا کو بس دونی خلاص صحیح ده دونی خلاص. ولنن تاسو دلته د پیدا کولو څو طرزونه وایي موږ په څو طریقو سره نور کم معلومات پیدا کوي او دا اکثر په انګلیش ټیکس کې استعمالېږي. تاسو انګلیش متن ولرئ ښه درته وایم ځکه نن سبا انګلیش ډېر زیات استعمالېږي. سبا پوهنتون ته واسي متي پوهنځي ټول انګلیش ته وایي. دلته راځو ګورم په دې کې ماچ کیس اول کچیر دلته تراسه ګوره په دې ځای کې یو لغات پیدا کوي. فرض کړئ چې یو معلوم ماین لغات ورکوم چې تیر سپمو استعمال کوي او زیات هم دی. کچیر دلته راسم ګوره په فاینکس باندې څه کلیک نسم یا تاسو فرض کې فاینکس نه استعمالوم ځکه یو انتخابي هغه جنجال نه. کچیر دلته راسم ورته چې مین ډاکومنت دا ما ته په ټول اسانه کې پیدا کړ. توس خپل فکر وکړه دلته غټي وسیو کښنی وسیو ګوري فرق کوي نه کوي فرق. په غټي وسیو کې هم دا لغات ترته پیدا کوي چې خالي ټی ایچ ای راغلي او په کښنی وسیو کې هم درته پیدا کوي فرق ونه کوي تر ما به دا ولې دا فرق او تل ته ګورل د ما په کومه ویسي باندې نشته کړی په کښنی ویسي باندې نشته کړی د غټي ویسي علام پیدا کوي کښنی ویسي علام پیدا کوي. کچيري د ما دغه په کښنی ویسي باندې لیکلې او ځل تراسه ماچ کیس ورته چک مارکم دا ورته چک مارکم ماچ خپل مقایسه کول ته وایي. د دې معنا دا سواله چې په دغه خانه کې ما په کومه ویسي باندې دا لغات ورکړې دی په کومه ویسي مې لیکلې دی ته په دغه ویسي باندې هغه لغات پیدا کړه. نو اوس کله تاسو راځم ته انجفاس کا مین ډاکومنت ګوره هغه لوړ به علاقې هغه ولې علاقې ټول صحیح دا په ټول مکمل به خوشنی به سبا لیکم او د براسم سپورتین چې مین ډاکومنت. اوس تاسو فکر وکړئ ګوره دغه ټي ایچ ای د په نوم لغات دی د یوازې په خوشنی به کې پیدا کوي په غاټي به کې نه پیدا کوي او حال دا چې دغه لغات مو سره په غاټي به کې نه دی صحیح ده. دا ولی ذکر د ما دلته ګوره دا ماچ چک مارک دی اند اوس فرق دی دغه ځای ته ګوري په دغه ځای کې چې تاسو په کومه به سي باندې نشته کړی پاغي به سي پیدا کی کچيري زدل ته په غاټي به سي باندې د لغات نشته کوم ګوره دي ځکه او ماچ کیس دغه رقم چک مار وي او زه دا وایي ورته چې مین ډاکومنت کې دا پیدا کا اوس به کوشنی به سي والا یې لکه څو کې پیدا کړل ثاړي به سي ځکه دغه ماچ چې دی ماچ کیس دا دغه فرق دی د دې وظیفه دغه ده چې په دغه خانه کې تا په هر به سي هغه کوم لغات چې نشته کوي یوازې باغې به سي کې د پیدا کوي صحیح ده. او که چیرته د چک مار وېستای بیا دا غځای دلته مطرح نه دی کله دلته په کوشنی به سي ویل کې کپاغاټي به سي ویل کې هغه لغات ټول اسانه کې درته پیدا کوي یعنی کوز دلته ورته مین ډاکومنت واخلم په ټول اسانه کې پیدا کوي کنه هغه کوشنی ور باندې فرق نه کوي صحیح ده. کله په دې خانه کې ته په غاټي به سي ویل کې په کوشنی به سي ویل کې هغه پیدا کولای شي. یوازینی چې فرق تر مابین راوړي هغه دا شی دی چې مالک اسان په خلاص په دی باندې بل ډیر جالب شی دی وی فایند ول ورډ اونلی وی ته هغه لغتونه یوازې پیدا کړ چې هغه ان لراغلی یوازې ځان ته مخصوص راغلی لکه سره کوم ځان ته مخصوص راغلی زبدا متن خراب ته مساوي ار ان ډی ټکای او ال دي یو متن منځته کما د انګلیسي دا هغه جمله ده چې د انګلیسي شروع شي استعمال شوی فاس په دې کې مختلف لغاتونه راغلي دي. زه په دې کې کته فکر وکړ اسمات ول سره نږدې کوم تاسو ټول وینئ زل تفاس ک په دې کې دل ترسم دا کویک چې د براون سره جنگ ووم داسې د لغات دوه لغات هم سره ونه شول کنه صحیح سره ومن نشله ولا دا غره کوم فاس ک دا کویک هم دا براون بیا د کویک سره نشلم دا شي سره دا فاس ک دا رزم دا کویک هم د رزم د پنامه لغات چې دی د سره نشلم داسې وکړو اوکې. اوس کله د زرا سم په دې اډوانس فایند باندې کلیک ونسم او زدل تورته هم چې ته ماته کویک پیدا کړ شته پیدا کړ کویک پیدا کړ په اسنادو کې کویک یو لغات دی صحیح ده ورته انده راته پیدا کړ لازم مهرباني کچیر زلته یو شیم چک مار نکم دغه صورت ډایرک ورته وایم چې من ډاکومنت کې دا پیدا کړ نو ته فکر وکړه دغه لغات اوس دا فرق کوي چې ځان ته انفراده غلې دی یا بس نشته دی چې خالی کویک یو ځای نشته سوی هغه ټول درته پیدا کوي ګوره دا کدی د بل لغات سره نشته دی اتفاق کړی دی هغه هم پیدا کوي او که ځان ته انفراده راغلی دی جلا دلته ګوره په دغه ځای کې بیا دا جلا راغلی دی دایم پیدا کوي زوم نه د فرق باید وسی هغه چې د بل لغات سره د اتفاق کړی دی نشلیدلې دی نو هغه خو بیا بل شی جوړ سوس هغه بیا کویک نسو صحیح ده نو هغه مو پیدا کوه نو په دې شکل سره دلته راځي دا ورته چک مارکې بیا راځي ردی څه مین ډاکومنت کلیکه اوس تخپل فکر وکړه هغه یو لین علاقې هغه لین کې چې ماغه د کویک په نامه لغات دی بل لغات سره نشلولې میو هغه علاقې هغه د اوس نه پیژنې د یوازې هغه کویک پیدا کوي
هغه لغات پیدا کی چې هغه ځان ته آزاد او خاص راغلي. سم خلاص ولې معنی چې د بل لغات سره نشته نه په دې شانو باندې ټریډ کار کې ما ته چې دا لس پیچلې دي دا نو کاوه بیا زده کې بیا ډېر شته ځکه بعض وختونو کې دا د استعمالي لري. یوز ورډ کارت، یوز ورډ کارت پر کې ډېر جالب شی دی. ګوره اوس خو په دغه خانه کې چې ته هغه کم لغات په اسنادو کې نه او دلته ورته ولیکې بیا پیدا کوي کوم دی واسه. اوس فاس کتر راځي دلته په خپل سر باندې یو لغات نشته کې کیدای شي دا لغات نه وزت تر اعظم یو فاس کې نوم ورته نشته کې یا فاس کې دغه اعظم فاس کې ورته نشته کوم چې بلډ په نوم باندې وینا صحیح ده دا یو لغات نه نشته کې چې چیر دلته پاسنه د کني منډه کوم څه تکلیف کم دا پیدا کوي ګور نتیجه ورنکړه صحیح ده. نو ځکه دا لغات نشته صحیح ده. نو زل تر اعظم ګوره اوس دل تر اعظم فاس کا زما په ذهن کې یو لغات ته او زما مطلب هم دا دی چې دا لغات زه پیدا کم خو سپیل ذهن کې نه راځي. ما تاسو ته ویل چې دلته اوس ته غلط شی ورته نشته کې هغه پیدا کوي نه پیدا کوي چې غلط شی نشته کې څنګه هغه نشته نو چې نه څنګه درته پیدا کوي. نو راسه ته اوس دلته داسې کار وکړه فاس کا ته یو لغات پیدا کوي د یو لغات اول حرف او اخري حرف درته یاد دی. فاس کا زه براون په نوم باندې یو لغات نشانی کوم په دې اسنادو کې اوس خو واضحات ته معلومیږي خو پیدا کول موږ په هغه صورت کې کوو چې موږ ته نه معلومیږي اسناد ډېر زیات په سلګونه صفحې زرګونه صفحې بیا خو یو لغات پیدا کول پکې کې ډېر مشکل دی. ته راځي دلته د یو لغات چې تی پیدا کوي اول حرف او اخري حرف ته په یاد دی. نور کومه به کوم حروف راغلي دي هغه ته نه دی پات پورا د لغات سپین نه دی او موږ ټول دغه یو لغات اکثر لغاتونه اول حرف ته معلومیږي شروع کیږي او پای خو مابینس کې بیا پورا نه شي کولای نه داسې شي دی. خو ځکه فاس کا زه ته چې یو لغات په بي باندې شروع دی په بي باندې د کیبورډ څخه شیفت اته بټن ورته کلیک کوم شیفت اته بټن د یو د ضرب علامه راځي. دې معنی دا چې په مابینس کې چې حروف دی هغه ما پیدا نه دي او اخر کې ان دی په اخر کې څه دی ان دی. اوس چې کله زل دراسمه کزو سلطان چې دا ماته پیدا کا پاسنات کې پیدا کړي نتیجه یې ورنکړه څنګه دا رقم شي خو نسته پاسنات کې دا رقم چې دا اوس دا ورته لیکي وای دا ماته پیدا کړه بي ان دا څه معنی دا خو نسته اسناد کې. نو تر اصل ته یوز ورډ کارت کې یوز ورډ کارت استاد سره دا کومه کې دا مرسته کې چې ته د لغات اول حرف دې دی او اخر حرف هغه درته پیدا کوي. اوس کله تر اصل شوکت لامن ډاکمنټ ته کلیک براون یې ونی وای کیا براون یې ونی وای بل لغات ونی وای ځکه چې موږ اول حرف او اخر حرف ثابت لیکل دي او مابینس کې سپیل نو راته باید نو ماته یو کارو کې او دغه اپشن دغه چې بک ما سره د څه کومه کو کوي چې ماته هغه لغات نور نو پیدا کوي. سم خلاص شفت راته دا لغات په کارو هر لغت چې دا خو دا شي استعمالو د سیم کولای شي. ګوره اوس تفاس دا خو د ماته اخري حرف او اول حرف دواړه معلومه کچيري د سی وي چې د یو لغت اول حرف ته معلومه اخو بیان نه دی معلوم بيخي اخري حرف هم نه دی معلوم چې دا اوس ختم پد شي دی هغه کولای شي هغه به داسې وکړي چې دا د اول لغت تر لغت اوس تفاس کې کیو ورته لیکم کیو صحیح ده. زه ته چې د کویک په نوم باندې یو لغات دی دا د کویک په نوم باندې لغات دی خو د اول حرف څخه اخوا ته زما یو حرف هم بالا ذهن کې ناراضي چې هغه بس رقم شي په ذهن کې مې د یو لغات ما کې دی چې چولې ته درته پیدا ک نو زه لازم د کیبورډ څخه شیفت او دغه د شیفت چفه طرف کې دلته د کوېشن مارک نه کوېشن مارک ان شاء الله ټول کیبورډ کې پیدا کوای شي. بیا کوېشن مارک ورته واچي ورته زما د ګومان کې دا کوېشن مارک یعنی سوال هم صحیح ده زما د فکر کې چې د دې څخه وروسته به درې یا څلور دا رقم حرف راغلي. نو چې کله زه تر راسه د دې څخه مین ډاکومنټ کلیک ګوره هغه لغات تر هغه ځای درته انتخاب کوي کایم دلته سوالیو تعداد مهم دی سوالو تعداد چې تاسو نور کې هغه ته پیدا کوي یعنی ته دونی فکر کوي ګوره د سیمانه ورکې چې د لغات اول حرف په جوړته ولیکي دا خو دی یاد دی. اوس تا فکر سره د کویک لغات چې تی په ذهن کې راګرځي ته د فکر کوي چې د کیو څخه را پدې خو به ان شاء الله 15 شپږ حروف زوم نور راغلي یا د فکر ځان سره کوي نه خالی اٹکل ورته دا ورکه دا شکه سره کړه چې دونی حروف راغلي کړي چې دونی حروف راغلي نو کله چې تر سره تمن ډاکومنټ کلیک نه دی بتا هغه لغات پورا حالت انتخاب کړي ورته ته یو بل حرف هم سره انتخاب کړي نه زیات مو ورکړه دا کوېشن مارک سم خلاص پدې باندې دا یو د نظم صفه کې او من ډاکومنټ کلیک ګور پورا لغات درته انتخاب دا د سیمانه ورکی چې ستاسو یو لغات صرف اول حرف سره خو پاتې نه دی ځه تاسو نو وایي وای دا څنګه سخت درس واینن موضوع نن دغه شی سوال صحیح ده د دوی غوښتنه او ما خدا نور ته خو دوی وای چې نه ده ته وای راز کله چې مرتاز دراسه دا ختم کو خو مهم شان دی صحیح ده که بعض اوقات کې اضافه کاسي بل وای ساوند لایک انګلیش
ساوند لایک انګلیش دا پکې بل جالب هغه دی دا د سې اکثر ګور دا چې کوم څه کار کوي چې ته د یو کیاسي فکری هغه سره اړه لري ازي نه سم په خیر سي اوس راځي په دې ځای کې ولاړې وعلیکم السلام په دې ځای کې ولاړې ته د څه وکړه اوس یو خواغه ترتیبونه سره چې د لغات اول حرف او اخر حرف زده او بیا تا پیدا کوي بیا غسیو کار دی اوکې یا اوس د څه کار کول غواړم د څه کار کوم نسه مجر کار خلاص کړه اوسه نو دا غوښتل چې ټولې دي څه شي ویډیو هغه چې راوړي څه شي ویډیوز تا دې ته نو ولته په مونږ یو لاس کا نه بیا دې ماته نه دی ویلې چې څه کوم دوی چې ما راوړی تا چې صحیح دلته ولاړ سره بل ورس هغه کوم نو وستره دي سم د زوبیا بولې وته وظیفه ورکم راوي صحیح ده مهرباني پروګرامز کې پکار ما سره سوای زه یو ته وظیفه ورکم راځي کله چې تاسو اسې ګوره ته دې فکر وکړم دا براون چې ته په سپیلې غلط لیکې اوس ګوره دا تر ټولو اسانه دی هغه مخکنی حالت چې تاسو ول ضرب په مابین پیدا یو څه سختو تر راځي براون داسې ورته لیکې ګوره داسې اوس کته فکر وکړم دام براون ویل کېږي که صحیح دی اوس په اواز کې کش راسي نه خو براون ویل کېږي براون نه ویل کېږي دا براون ویل کېږي ګوره یا داسې فاس که داسې شی ولیکې ګوره تر دې پسې دا لغات نشته کې ګوره براون داسې نشته کې دام براون ویل کېږي که څو ډول دي مابین کې ویل کېږي ګوره هغسې په خوب لفظ ویل کېږي خو سپیل غلط دی نه قانوني خو بیا داسې شی نه دی ګوره نو ته اوس وایه دې ته ورته لغات ته پیدا کړه بس دغه رقم چې ویل کېږي دغه لغات ما نیت ته پیدا کوم نو دلته راځه ورته دې څخه ته اوس دا فکر خو نه پیدا کوي دلته راځه ساوند لایک انګلیش ورته واخله او ته دلته راځه مین ډاکومنټ لیکه ګوره پیدا کوي کنه تا چې لیکلې دی او د پیدا چی کوي سم خلاصو یعنی د معنا اوس داس ولا د دې چې معنا داس ولا چې تا دا کم شي که غلط هم دی خو صحیح ده غلط دی چې د تلر سوارته هغه لغات یې څه کوي پاسنه ده کې پیدا کوي سم پای باندې خلاصو دا هغه کوم چې کله تراسه وی فایند all word from English دا جالب شی دی دا کسان چې انګلیسي استادان دي فرض کړه سبا ورته انګلیسي موضوع زره زموږ دا شی مهم دی دا په هغه وخت کې استعمالي تاسو لکه ما سم متوجه سينور موضوع را لنډوما کله چې تاسو د یو ټافیک لیکي یو ګرامر چاته سبا نوښته کوي اوس دغه از انټر کوي صحیح ده ار او دغه سي ام دا د کوم ټنس دی حالت دی پریزنت کنټینوس صحیح ده دا دغه درې حالت دي خو دا چې دی دا په حقیقت یو لغاتونه دی او دا یو ګرامري دا یو اصولي دنیا منلې کار دی چې دغه د هغه ټنس درې حالت دي کچیر دلته تراسه ګورم کچیر دلته تراسه په اډوانس کې کلیک ورته ونیسه او تور توای چې ماته د دغه فاس کده د یو ټنس ار کوم هغه تاسو ته مشته کړی ورته چې دغه از دا ګور دا یو قانوني شی صحیح ده دا یو ګرامري اصولي خبره ده ورته د از نور حالات ما تر وشي د از نور حالات بچي درې حالت راته وشي صحیح ده درې حالت اوس ګور ته لیکلې از دی نه اوس کتل تراسه ټولې کې چې د دې سبب ته چمه رسېږي اوس کته ته چې من ډاکټر کې درته پیدا کړي یوازې از پیدا کړي خلاص تاسو شنو نشته کوي هغه د شاخه شری پیدا کړي یا تور ته ورته دی هغه نور حالات هم راته پیدا کړي ار خو د دې حالت یا د ګرامر په اصول دي صحیح دی لغات به لغات ار خو د دې حالت کیږي کیا هم د دې حالت کیږي نو زه ورته چې ته دغه هغه نور حالت هم راته وشي حالت نو راځي ته فایند all word from English انده دا اکثر زموږ یو شان دي سره ورته صحیح ده څنګه ګډوډ نه سیګنه دا رقم دلته راځي ورته چې فاینکست بلې پیدا کوي کنه ادوم حالت ده فاینکس لکه درې حالت هم پیدا کوي کنه اوس تو ګور تعالی کلی چې دی از او د دې نور حالات هم د دې شي پیدا کوي لکه فاس کې به ول شي کې دا ساده شي کې دا مثال جوړ کما اسم مصرف خلاصي زه ورته نشته چې فاس کې go صحیح ده went go معنا ولاړې went go زی went للی نه او gone للی وو صحیح ده دا یو شی دی د درې حالت دي کنه نو کتل تراسه ګور پدې کې په اډوانس پوینټ کې ته خالی go ورته نوښته کې go او تور دل تراسه ګور دا کلیک او تور ته فاینکس لیکه ګور go چې کله فاینکس لیکه وین ټایم درته ونیو غانه مرته ونیو دا درې سره د اول شي دي حالت دي صحیح حالتونه دي انګلیسي هغه درې حالت درته پیدا کوي خبر پارسات بل از مرتاز دي خروس دلته وای ماچ کشیدا ماچ ډایرکشن ماچ الف حمزه ماچ کنټرول کریکټر دلته ګور د عربي الفاظ صرف انګلیسي ورو باندې لیکل شوی دي دا به زه د یو کارو کما تاسو ته وګورئ دلته په بل ژبه باندې خاص کر پښتو کار کوي مشکل نه عربي ژبه دي خاص نسبت کوي اخون به ښه دی بس دا حروف به زدا سي کما چې ټول به ځای ولي کوم به استعمال کوم فاس کا لازم مهرباني فاس کا شیفت
شیفت اچ بټن د کیبورډ څخه پرسه دغه ته الف حمزه وای شي دی الف حمزه دی دغه شیفت بټن نسی او کیو بټن د کیبورډ څخه وای دغه هغه پیشونه دی نه دی تنوین چې ورته وای دوا زیر دوا پیش دا شان چرګ دی دغه رقم کله چې ته شیفت منفي بټن د کیبورډ څخه وای داس یو علامه راځي لکه تاسو فکر کړئ بعضی دسی هغه کې نوټونو کې یو لغات د سنې شي فاس کدا بي او بل حرف د سورسه لیکل شوی فاس کدا رقم یو حرف ورسره لیکل شوی داس یو حرف بیا دغه لام چې شوی کاش شوی شیفت منفي د کیبورډ څخه کدا لام د څه شي بیا په اخر کې ورته ری ورکی نه داس یو شي داس فکر کړئ د نوټونو شي غلي دغه شي چې دا وژ راغلی د ته عربي کې کشیدا وای اوس کتل د تراسه په فایند کې دلته غوډي کار څه غواړي اډوانس کلاس ګوره دی ځکه نو دار شان نور ختم شو موږ به مړولې دي سم چې مور وسو دی ځکه چې اول ورته الف حمزه ورکوم د کیبورډ څخه شیفت اچ بټن وما الف حمزه الته واچوي زم چې الف حمزه په ټول اسناد کې هر ځای وی درته پیدا کا فایند کې کلیک ګوره یو پیدا کیالته ګوره د کوم نه معلومي او کدی من ډاکومنت لیکي الف حمزه نو دا خو بیا دغه تنوین منوین دا ټول سره نه خبري نو الف حمزه سره دا شان مين خبري او فایند چې کله تاسو کلیک یو الف حمزه څخه درته پیدا کی سم په دې باندې خلاصو او بیا که پر هغه دا اوس ذکر ټول پیدا کوي چې تاسو دا چک مارکر نه دی ماچ الف حمزه کلیکا بیا ورته فاینکس کې د یوازې څوک ته پیدا کوي الف حمزه کته ورته چې ماچ کنټرول درته کلیک بیا دلته مرته د کیبورډ څخه شیفت کیو بټن د کیبورډ څخه دغه یو قسم هغه شناکه هي دا درته پیدا کوي اوس ورته چې دا په ټول اسناد کې درته پیدا کړه په ټول اسناد کې درته پیدا کوي کنه دا شان کورده د عربي الفاظ درته پیدا کوي دا څه چې ماټ ډایرکشن دلته تر ازور د کیبورډ څخه شیفت دبليو وای دغه دوه پیښه درکې اوس کته ورته من ډاکومنت لیکه نو هغه دوه پیښه نه دي په ټول اسناد کې وتاته انتخاب خو دا خاص مهم شنه دی پیدا درسه خالي چټیاتي بل ازل ته وای ماچ پریفکس ماچ سیفکس په دې باندې پرې چې وای پریفکس او سیفکس څنګه تاسو کې تیب نه وای تیب کې دا راغلی نه دریم سمستر کې آفرین دا ورستار یو مختاری ته وایي صحیح ده او ورستار یو مختاری اوس په چا پیژنې دا شته وایي پښتو کې د موږ خلک نه دي زه ما خپل تر ډیر وخت دا شي نه اوس دا پریفکس مختاری ته وایي صحیح ده یعنی پسوند پښتو کې نه پسوند پیشوند صحیح ده او سیفکس ورستاړي ته یا پیشوان صحیح ده د سی حساب دی خدا زړه ته استعمالوم به تاسو خلاصي فاس کزل سی کار کومه د سی کار کوم دا ډیر جالب درس تاسو په کار متوجه سي زل تر اعظم په انګلیش کې فاس کا د سی کار کومه اول به خالي نمونه درته استعمال کوم فاس کا علي احمد نوشته کومه صحیح ده دا څه ته نشته کوم چې علي جان دا څه ته نشته کوم چې فاس کا علي خان جفت سره بل نوم اضافه کوم صحیح ده دا رقم لازم فاس کا ورته چې علي محمود صحیح ده علي محمود ګور اوس دا زبر سم الله د جلال د نشته کوم دا به فقط سرچپا کوم احمد علي چې شمه ته نشته کوي احمد علي جان علي او دا رقم فاس کوته چې خان علي او دا سره نشته کوم چې فاس کا محمود علي اوس ګور د څه ترتیب دی دغه اول قطار کې هغه اوله جمله کې اول سر کې چې هر نوم چې اوس تکراری دي په اول سر کې چې راغلی دی علي نوم راغلی صحیح ده اوس دغه علي نوم د دغه نومونو چې سو پریفکس مختار سو پیشوان صحیح ده پیشوان او کله چې تاسو راسي دغه بل جملې ته ګورئ دا هم هغه نومونه دي صرف دا سره اوښتي دي هغه علي احمد د چي دی احمد علي نو د دې نومونو بیا په اخر کې کوم نوم راغلی دی علي چې دته سیفکس وای انګلیش کې او په پښتو کې ورته پریفکس مختار یې سي یا پیشوند ورته وای اوس تاسو ګور استعمال د دې څنګه شی دی زه به استعمال درته وښیم دغه ته نه کوي صحیح ده یو غره ودی موبایل څه دا وایي ما وزن درته وایم شروع کړم دی یو غړي صبر وکړئ سي ته صحیح ده وخت پوره دی دا ځل ته ګوره په دې کې ورته وایي چې فاس کا اول به دې ذکر سي کار کوم دا بیرته غږ په انګلیش خو صحیح انګلیش زه ورته چې ته ماته علي نوم پیدا کړ علي نوم راته پیدا کړ خالي علي نوم نشته که چیرته دا شان مراد نه کې دا شی هم کلیک نه کې مې ډاکومنت لیکه چې په نام یو ځای علي بالا انتخاب دی ونه ګوري دا پسوان دی دا پیشوان دی دا شان ته نه ګوري حالي چې علي یو ځای نشته سوي زم نه تر کوم کو دا شي دی مدون زحمت ال دې استلې ته ما سه خالي چالي دی ګر کین اور نه سه زورته چې هغه علي راته پیدا کا هغه علي چې هغه پریفکس په مختار وي
نو راځي مچ پریفکس لیکه او بیا ورته د دې څخه مین ډاکومنت لیکه اوس به کم الی پیدا کی کم نمونه کې بالی پیدا کی هغه نمونه کې چاواله الی راغلی نه کچې دلته راسي د دې څخه فاس کې د څه چکمور وسه مچ سفکس لیکه او ته مین ډاکومنت لیکه ګوره پورته لین لکه لاندې لین راونی وای هغه ځکه الی ګوره پورته مستا پورته الی ولې نه خوي هغه مختلف او دا فرق شي راوستي دا فرق دغه دوه اپشن راوستي سم په دې باندې خلاصو یو غوړی سلام کې دغه دوه شان درته نور خلاص دي درس کله چې دراسي په دې کې بل اګنور پنچویشن دی پنچویشن په دې چې توای په انګلیش کې اخري وستي کې تاسو ته وایي اډوانس هغه کې پنچویشن دغه کاما نقطه فاس کې دغه رقم چې دی هغه انډرسکور دی چې دغه علامه ته وایي صحیح ده اوس کچې ته د یو کار وکم په دغه الی نوم کې یو غړي دی ختم راوځي سي په دغه الی نوم کې فاصله راولي ګردونی سره جلا کېده په دې بل الی نوم کې دونی فاصله راولي الی نوم دی خراب کې کیا یو ادلا خراب کې ډېر صحیح ده اوس کتل د تراسه تورته چې ماته د الی نوم پیدا ک نو کتل تراسه عام حالت کې دا ورته مین ډاکومنت لیکه نو دای ثابت الی درته پیدا کی کمال درته پیدا کی ثابت چې لګا سوې کما بینس کې فاصله راغلي دا خو بیا بل شي جوړ نو تورته چې یا داسې دی نه لکوما چې هر ځای کې الی راغلی دی دا ته پیدا کا نو اګنور پنچویشن کریکټر کلیک کړئ دغه سپیس وبخښئ دا لاندې نه اول د دې معلومه اګنور وایټ سپیس کلیک کړئ او بیا ورته چې اګنور څه وایي صرف نظر کول دی وایي صرف نظر کا وایټ سپیس هغه فراخه فاصله چې ما ور کړی دا نو ورسره ته مین ډاکومنت کلیک دغه الیم راونی وای کا هغه مې وای بل تاسو دلته راځي ګور کانټو زیټر تو واخلا د دې الف په مابینس کې د یو نقطه کښه ټکې دې بل الف په مابینس کې داسې یو نقطه کښه ده دا خطا خراب دی ګور هغه الین نو ورته یو بل شی باندې واوښتې کې چې دلته تراسه ته په اډوانس کې کلاس اډوانس کې کلیک ونسه او تر دې چې ماته الی پیدا کا داغه ګور یو موږ چک ماروما مین ډاکومنت کې د ثابت الی پیدا کړي چې نقطه دې مابینس کې شي هغه نه پیدا کړي کې چیرته ورته اګنور پنچویشن دا غټا ټو کما ودغه شانت وای کې د هر شي شي او تاسو ته مین ډاکومنت لیکه نو هغه څه کیږي پیدا کوي سم کلاس اوس چې دلته سپیشل دراسه ته کې دنیا خبره بس صحیح ده سبا کې انسرټ نو شو کو صحیح ده هغه تر دې جالب درسونه لري